اولنی سوال یو ورور کړی چې کله پیریانو د رسول صلی الله علیه وسلم تلاوت واوریدو نو هغه کوم سورت تلاوت کو؟ الجواب اول دا خبره یاد کی پیریان د الله مخلوق دی چې الله پیدا کړی د ور نه بیا په دوی کې چې کوم نافرمانه دي اغوی ته شیطانان ویل کی او دا یو داسې مخلوق دی چې منګ ینی او منګ نینو من حيث لا ترونهم الله قرآن کې دا خبره کړې چې هغه تاسو وینو خو تاسو یې نه وینئ او پیریانو نه چې څوک منکر دی هغه د قرآن او د حدیث نه منکر دی او زمونږ دا نبی زمونږ دا رسول صلی الله علیه وسلم دی الله پیریانو او انسانانو ته لیږلی دی ټولو ته رالیږلی دی نو پیریانو د هغه تلاوت اورېدل او د دې ذکر الله قرآن کې په دوو ځایونو کې کړی بلکې یو پوره سورت دی په قرآن کې په یو کم دیرشمه سپاره کې چې هغې ته سورة الجن ویلی کیږي پای کې ذکر دی او په سورة الاحقاف شپږویشتمې سپارې په اولنی سورت کې په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دا حدیث تر عبدالله بن عباس رضی الله عنهما وی چې رسول صلی الله علیه وسلم د خپلو بعضو ملګرو سره روان شوی و د سوق عکاس طرف ته د طایف په لار او په دغه ورځو کې د شیطانان الله د اسمان نه بند کړي و ولې بند کړي و وحی راتله نو چې کم یو به هم برتو د غوږ یخودو دپاره نو هغه به په یو شغله باندې ویشتلی کېدو نو دا شیطانان واپس رالو د خپلو مشرانو ته او خپل منځ کې هغوی دا خبره وکړه چې اخر سی چللی چې د اسمان داسې مضبوطه چوکیداري کیږي سیچل خو دی ما حال بینکم و بین خبر السماء الا شیء حدث یا چې موږ د اسمان د خبرونو نه بند کړی شو که نه نو سیچل شوی دی بیا ورته دا امر وشو چې فاضربوا مشارق الارض ومغاربها لاړ شي د ځمکې په دې مشرق او مغرب کې وګرځئ او وګورئ چې دا څه کیسه ده به دوی چې رالو نو رسول صلی الله علیه وسلم په یو مقام باندې و چې هغې ته نخله ویلی کیږي دکه د عکاز د میلې او بازار ته روانو او ملګرو لی امامتی ورکوله د سحر د منځه نو دوی چې رالو دوی غوږ کېښود تلاوت ته چې غوږ یې کېښودو نو ښه ښه هغه دا خبره ده د څه د لاسه چې موږ بند کړی شوي د اسمان د خبرونو نه نو هغه دا قصه ده نن موږ پوه شو چې واپس رالو نو بیا قوم ته هغه خبره وکړه انا سمعنا قرآنا عجبا یقینا من وورد قرآن دیر عجیبا یهدی للرشد هدایت کیده نی غلاری طرف ته عجیبا خبر داده چی کرم سڑه ده پیریانو دا خبر ووری چی دوی پا اول پیر قرآن ندور متاثرشو او دیوی چی من قرآن وورد دیر عجیبا نو تعجب بالا تار درشی چی دیر شو سلویختو پنزوستو شپیتو کالو مسلمان هغه باندې قرآن دومره اثر کړی نه دی او څنګه به پې اثر وکړي هغه به پوه شوی نه دی چې دی دا ووایي چې یاره د الله دا کلام څه عجیبه کلام دی او دا خو نیغې لارې طرف ته هدایت کوي سورة الاحقاف کې چې کله الله دا خبره ذکر کړې ده نو الله وایي کله چې دوی حاضر شو نو یو بل ته ووایي انصتو غلي شئ داسې ادبناک خلک وو دا لګورې دوی ایمان نه دی راوړی ځکه زیم چې تعجب به په دې بعضو مسلمانانو وکړي تا لهګورې دوی ایمان نه راوړی خو یو بل ته غلی شي دا خبره واوري کله چې تلاوت ختم شو دوی واپس لاړو خپل قوم ته الله وایي منذرین واپس شو یره ورکوونکي خپل قوم یره خپل قوم ته یره ورکړه او دعوت یې ورته ورکړو که له دې په ځای تاسو سره درس واوري نو ډېره فایده به در درکړي نو واپس چې قوم له لاړو نو دعوت یې قوم له ورکړو ودلته دوه خبرې دي
يعني يو قرآن بدوم رازر أسروكو ندويم دعوتي شوروكو. والسؤال ده التاني لي ده التاني سؤال لي يو قرآن ده باني چه دوم رازر كده دويم چه ده وريدل ده وزان ده بپو كده بيري چه تبين كده ندیزن خدا واضح شو چه پیریان و قرآن آغا وريدل ده. خب دی اول زل چی کل رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا تلاوت کوو و دوی واردو نو دی پیر لیتی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نو خبر او روس تا بیا سو سو پیری دا پیریان را غیری دی او دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر ملاقاتونم شیوی دی تلاوتونم او رید لی. خب اول پیر کتی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نو خبر تا خود دوی رالو گرزیدو دو خلطون کوو جن آخر سقی سر چوی کتو ی سوی او شاعت بسی کسان ورائد رالو دیو گوگ کیا خواب چی گوگی کیا خواب دوی متاثر شو لارو اگوی اسلام قبول کو و دوی بیار اغیلی دلی دلی وقت پوخ نو دا پیریانو دا قیصه دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر دا سی یو پیر ندا دا یو پیر ندا سو سو پیری را گلید و دی رو سوال داری چی کم صورت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی نو جواب دے دا رہے چھ امام حاکم یو روایت راوڑے دے وی کل چھ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا سورة الرحمن تلاوتو کو دا صحابہ کرام پا مخ کے چھ کل فارغ شنو دے ملگرو تے داوئے وی سی چلے جی تاسو غلی ناسی ستاسو نخو پیریان خو پا جواب کے ما چھ با کلم دا خبرو کڑا فی بی ای آلائی ربکما تکذبان اللہ ویچی زمان دا کم کم نعمت نبتاسو انکار کوئی ویغوی بویچی وَلَا بِشَيْءٍ مِن نِعْمَتِكَ رَبَّنَا نُكَذِّبْ فَلَكَ الْحَمْدِ یا اللہ من خوستا دا یو نعمت نم منکرنے وستا شکرون ادا کو نوی پیریان وستا سو نخد جواب کو نو دین واضح شوا چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا سورة الرحمن تلاوت کرے خود دا سکنی شویلے چی بس دق یو سورة تولی زکر جی پیریان یو پیر نی دی را گلی بار بار را گلی دی نو دیسی سڑے جواب کولیشی چی یو پیر رسول صلی اللہ علیہ وسلم سورة الرحمن تلاوت کو پیریان آوری دلی نور با مگوی آوری دلی خود آگی وضاحت ندی را گلی جاگر کم سورتو نی آوری دلی دی دی رو سوال کرده چی چاوی چی حدیث کی دیسی رازی چی آخر زمانه کی با فحاشی عامشی نو علکان بل علکان نشهوت بورا کئی جنکی دی جنکونا و بیا با دا ما شمانان و سر بدکاریانی کی گیا و بیا با دا زناور و سر کی گیا دی سا حدیث تی الجواب دی طریقہ باندی و دی سی الفاظ بان حدیث دا نیشتی خدا یاد کئی چی پسی حدیث سنو که دا خبر را گلی دا چی دا قیامت دا نیشتی که دو یون خدا چی فحاشی با دا خلق و منز کی حامش او اکثر نخی دا قیامت دا رخکار شیوی دی وڑی نخی او که سوک علم دی رول واری چی سوک علم دی رول واری نو دا ما تفصیلا بیان کری دی یو یو نخ خد تفصیل سر او ده سلسله که ما بیان کری دا قیامت علامات نو بایگا کمی وڑی نخی چی دی نو آئی باره که سوچو که اگا اکثر رخکار شیوی دی یو نخ دا دا او حدیث دی بسی بخاری سی مسلم که رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا قیامت پا نخو که باز نخی دادی ان یرفع العلم چی دینی علم با دخل کن کمشی ویثبت الجهل او جهل او جهالت با عامشی ویشرب الخمر او شراب با دیرس کے کی گی ویظهر الزنا او زنا برا خکارشی عام بشی نو زنا فحاشی دا کنه زنا فحاشی دا کنه ها بل وورا حدیث دا حدیث دا ابو مالک الاشعری رضی اللہ عنده وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا پس ای بخاری کی دیکھا لَيَكُونَنَّ مِنْ أُمَّتِ أَقْوَامٌ يَسْتَحِلُّونَ الْحِرَ وَالْحَرِيرِ وَالْخَمْرَ وَالْمَعَازِفِ زمان پا دی امت کی با پاخری وقت کی دس خلق پیدا شی چی اگوی با حلال کی دزان دا پار الحرا الحرا زنا تاوی فحاشیت
والحرير او نارینه به د ریخمو کپړې اچي، والخمر والمعازف او شراب او د ټنګ ټکور سامان به خلک ځان دپاره حلال کړي. نو چې زینا عام شي ورسره شراب عام شي او د ټنګ ټکور آلات عام شي د څه دي؟ فحاشي ده. کنه هسې دا نښه به ښکاره شوي که نه وي؟ دا نښه ښکاره ده، او داسې ښکاره ده لکه څنګه چې نور هغه لیده کېږي، او د نور دا رڼا د چا نه پټه پنا نه ده چې فحاشي په کومه مرتبه کې ده. ما ته یو کس دا ووي چې ته په دې ټیکنالوژۍ باندې رد کې په دې موبایل او په انټرنیټ، ما هغه ته ویم ما خو چې ته په دې رد نه دی کړی. تاسو زما نه څه اورېدلي؟ ما چې ته په ټیکنالوژۍ په انټرنیټ په دې رد کړی، نو ما څه ویلي؟ په غلط استعمال رد شوی دی. ټیکنالوژۍ نه بغیر خو جون نه تېږي، زه یې په خپلو هم استعمالو، بلکې موږ وایو مسلمانانو د محسوس پیر ځان تکړه کوي مخکې شي د دې یهودو نصارو نه د ټیکنالوژۍ استعمال کوي، ځان پرې پوه کوي، د قوم خدمت کوي، د دین خدمت کوي، د ملک خدمت کوي، د ژبې او د علاقې خدمت کوي. خدا خو له دې نه شي ویلی چې ځان پکې تکړه که فحاشۍ له زور ورکه. رد په فحاشۍ دی، رد په ټیکنالوژۍ نه دی. لکه اوس یو سړی دی، قلم او پاڼه ورسره ده او غلط څه لیکي، او ما پرې رد وکړو چې دا لیکل دي غلط، بل تا خو په قلم رد وکړو. موږ په قلم رد نه دی کړی، هڅه چې په قلم لیکلی شي وو په هغې هم رد وکړو چې دغه صحیح نه وو. ټیکنالوژي خو نن سبا موبایل د هر چا جیب کې دی، خو رسېدلی دی هر ځای ته، انټرنیټ دا نور شي نه هر څه. موږ رد په ګن بلا باندې کوو چې دا عامه شوې ده. او فحاشي لکه اوس یو سړی وي چې رسول الله صلم خو چې زینا به عامه شي، نو زه درته دایم چې او زینا هم ډېر حده پورې عامه شوې ده. خو یو بله خبره یاده کوي، زینا صرف دې پورې نه ده چې یو عورت عورت سره استعمالیږي او لګي. رسول الله صلی الله علیه وسلم سترګې هم زینا کوي، جبه هم زینا کوي، لاس هم زینا کوي، خپې هم زینا کوي، دا په زینا کې راځي. نو دا فحاشي کته ولې دا زینا نه ده؟ د دې دپاره خبرې کول دا زینا نه ده؟ دې ته دعوت ورکول دا زینا نه ده؟ خو بس هسې دا یو نیم سړی چې په دې نیت کښېني که نه، ځکه زه ابل وروسته د علماو مجلس و په هغې کې څه خبرې روانې وي، نو هغوی ته ما دا ووي، ما په دې مولیانو کې اکثر دا مسله وي چې د بل عالم چې کوم علما د الله نه نه هېرېږي، الله والا نه وي، په هغو کې اکثر دا مسله وي چې د کوم عالم بیان واوري نو د اول سر نه په دې نیت یې اوري، زه به په دې کې غلطي راوباسم. نو که ده ته څه میلاو هم نه شو، خدای به سره وباسي، ځکه چې ناس په دې نیت دی چې زه به سره وباسم. خو که ته په دې نیت کښېنې چې زه به څه زده کوم، نو بیا به یې زده کړي. خو چې په دې نیت دا اول نه یې ډډه ولګوله چې زه به نن غلطیانې راوباسم، نو که بیا دې څه میلاو نه شي، یو ورځ په ما باندې چا رد کړی، غریب چې د ټول بیان اورېدلی دی او څه به ورته په لاس نه وي ورکړي، نو وي دی چې وي قرآن او حدیث، نو دا خو ثا ده قرآن او حدیث. حدیث کوم ذکر دی؟ ما اوس دې غریب ته نور څه نه دی میلاو شوي، نور څه ورته میلاو نه شي. دا خو وي ثا ده، دا خو سین نه دی، نو ده له پکار چې دی وي چې قرآن او حدیث، حدیث نه. داسې چې دماغ کې ډز وشي هغه بیا به ګډوډو سر شي. الحمدلله موږ خو د ټیکنالوژۍ څه یو، په دې باب کې مرسته کوونکي یو چې دا مؤمنان پرې مخکې لاړ شي، خو چې په ښه لارې استعمال شي.
وزلت رسول الله صلى الله عليه وسلم د ټنګ ټکور سامان به عام شي خلق به استعمال یو ته وګوره بعض وته د پښتنو ثقافت وي هغه پښتن وي پښتن نه دی یو لګیا وي هغه پښتن او پښتن نه دی چې د هغه په بیټک او په حجره کې رباب او منګی نه پروت نو ما په هغه ټیم کې وي که پښتو ته دې ته وایي چې رباب او منګی نو دغه پښتو خو دی زه د دیوال نه راچوم هغه پښتن وي پښتن نه دی چې رباب او منګی پکې او بعض شاعران چې کړی هغه زاړه حالات بیانوي که نه په شاعرۍ کې نو وایي نیشتي هغه د بنګړو هغه شړنګ او هغه رباب هغه ټنګ او هغه دغه نو په دې جاخه څه کې او لا ته نه اوري دا خو عام دی نن سبا ته اوس وایي رباب ټنګ نیشتي د رباب نه ترقي شوي د قصه موبایل ته اوړېدلې ته د رباب په ټنګ پسې ګرځي او په منګي پسې ګرځي په بارځ کې دا شی عام شوی نو دې پسې دې ارمان کوي یعنی شاعر دې ځي کې ارمان کوي چې یو ښه وخو ډمی به وي په حجرو کې ګړې دې او اے رباب به منګی وو او مزې به وي او دې پسې دې ارمان کوي خلک وایي یالله چې غلط څه شی وي هغه بیا رانه ونه کړي او بیا هغه حالات رانه ویلې او یالله نیغې لارې ته مې راواړې او دی په غلط کار پسې ارمان کړي نو حدیثونو کې داري چې آخري وخت کې به فحاشي عامه شي او دا حالات روان دغه طرف ته دي چې د قیامت نښې هغه ښکاره شوي د قیامت نږدې دي خو زموږ د پښتانه یو خبره به وکړم خفه کېږئ به نه اوس دا نور قومونه چې دي دوی بیا هم دا ټکنالوژي او دا کیسې مسې لیدلي دي د مخکې نه نو هغوی بیا هم چې استعمالوي څه نه څه ګزاره پکې کوي خو زموږ دا خو اول پیر یې لیدلي دي او بخار دې قصې نه څه خبر نو نه پښتو کې متل دی وي نادیده چې په دیده شي رڼا ورځ پې توره شپه شي نو دې ته بیا سم زور وباسي یا نور کېدله په طریقه کوي زه به یې وګورئ زه څه چل کړو نو الله دې رحم وکړي زموږ په حال باندې روان ګوره موږ ښه طرف ته نه یو او حدیث کې دا راځي امام بزار امام ابن حبان راوړی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي لا تقوم الساعه واوره حتى تتسافدوا في الطرق تسافد الحمير قیامت ته نږدې به فحاشي دومره عامه شي چې په لارو کوڅو کې به شهوتونه د یو بل نه پوره کېږي لکه څنګه چې خره لیږي یو حدیث کې داسې راځي امام ابو یعلا راوړی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم والذی نفسی بیده په هغه الله مې د قسمې د کم الله په لاس کې چې زما سا ده لا تفنى هذه الأمة حتى يقوم الرجل إلى المرأة فيفترشها في الطريق قیامت هغه وخت پورې نه راځي چې څو پورې په دې امت کې دا حال نه وي راغلی غوږ ورته کېده یو سړی به راولګي یوې ښځې سره به زینا کوي په لاره کې به یې راسملولي د خلکو د تېرېدو په لاره کې فیکون خيارهم يومئذ من يقول لو واريتها وراء هذا الحائط فاغ رزب غور سړی اغي چې د تدوي چې یره دی دیوال نه لګا خو بم دا کار کړی دا شي حالات برایسي غور به بګی دی وی ها چې دوی ته د نصیحت کی چې دی دیوال نشاته د کارو کې کنده خلاره د خلک به تیری کی او ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم و عبداللہ ابن عباس دا حدیث تے وی تا صبح دا پخانو پلار روانی گئی دا یہود و نصارو پلار بزی لیش پلیش سنگل پا سنگل گز پا گز حتی لو ان احدهم دخل جحر ضب دخلتم کسوک پا کتا خادمی دی سوری تا ورننو تو تا صبح مورننو زی بخيبة كويدة قوي وحتى لو أن أحدهم ضاجع أمه بالطريق لفعلتم أو كترت بغوي كسكر أولا قيل دخبلي مور سلزينا وكرا بدي أمتك وباس دي سيجي دقة شلبكي بيخي نجي رواني ها دا سي رواني تبوسي مكة ودردمان وبيخي دفحاش وخلق وبيخي
او موبایل رواله ځان ته کېده چې څه کې کوه او ته به هم فیمس شې. هغه یې ګټه کې فیمس ته به هم فیمس شې، ته به هم مشهور شې. ویې څه پکې خو مشهورېده غواړي، اګه ته په فحاشۍ مشهورېږي، اګه ته په فسق او فجور، اګه ته بې شرمي کې، اګه ته مور پلار شرمې، اګه ته پښتون شرمې، اګه ته قوم شرمې، اګه اسلام شرمې. مقصد څه دی؟ ځان مشهورول چې زه فیمس شم او ویډیو وچلېږي. او نن سبا خو بلا پیسې ګټي او خو دې ته نه ګوري، پیسې پکار دي. په دې شینوي پیسې ملاویږي. نو الله دې رحم وکړي زموږ په حال باندې.